السلام علیکم امپیر دا یو اپیل کوم چې لکه تو میجا په موټر سایکل لکه مارګریتا مې ور کړه او کنه لکه ما په موټر سایکل کې هیڅ څنګه نو ما موټر سایکل یو ناګیر کو نو بیا یې سچو ته لکه میه کالو کې سچو ما ته موټر سایکل ور کړی شو ما ته سچو وی چې بار کې نه کنه په تړنې کې بار نو سو ما دی کې یو ډراور رول موبایل اوس پوي هغه نومې ده عمر نومې ده هغه لکه ویډیو رسنګ شته ویډیو مې نیا کړی ده لکه هغه زه ګریوان نه ونیولم په ما ته چې تڼې نه وځه چې زه به نوکري پرېږدم که دوه موټر سایکل ما نه چا واخیستلو خلاص سره نه کړو نو ایسیچو صاحب لکه اجازه ترې کړو چې صحیح د موټر سایکل تاسو بوځئ هغه په وجود باندې لکه زه هغه دومره ووهلم لکه دنیا د جیب ورته ټول وشلو ګریوان ورته ټول دنیا بټن ورته شلولي کوټ ورته شلول یو سی بل سپوی یاد لکه بل را باندې رول په سار ورته سکونه روکي ایسیچو ورته بیا چې توه لکه ویډیو ویلګه ما خو هغه ته شاید نوم لکه ویډیو هر څه رسې موجود دي که نه لکه زه یو انصاف غواړم لکه ایم پی ایس نه لکه زه انصاف غواړم چې ما د یو انصاف